ابن عساکر تاریخ دمشق حدیث ته چې نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم دواړو اوګو په منځ کې لیکلی و چې محمد د الله رسول او خاتم النبیین دی. حضرت ابو هریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت تے فرمائی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او فرمائل سو وقت آدم علیہ السلام اللہ زمکه ته راښکته کړو نو دی په هند کې سرندیب په سریلنکا کې راښکته شو. حضرت آدم علیہ السلام یره محسوس کوله نو الله رب کریم جبریل امین راولې ګلو او جبریل امین اذان وکړو. وره علمی خبرې دي. اذان وکړلو سو وخت جبریل امین اذان وکړلو او اذان کې دا وې اشهد ان محمد رسول الله صلی الله تعالی علی محمد صلی الله علیه وسلم. نو حضرت آدم علیہ السلام تپوس وکړو من محمد محمد څوک دی؟ نو جبریل امین په جواب کې ورته وې آخر ولدک من الانبیاء د تال اولاد نه اخیرنه نبی دی. انبیاءوں کے دستا اولاد نہ اخیرنہ نبی دے. سبحان اللہ. ما عزت مندو طبقات کبرا کی روایت دے اللہ تبارک و تعالی خپل نبی حضرت ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ السلام باندے صحیفے نازل کړي. نو حضرت ابراہیم علیہ السلام تا اللہ رب کریم په اولاد کې ډیر شای قبیله ور کړي ډیر شای قبیله وي او تر دې پورې چې دې قبیلو کې الله محبوب صلی الله علیه و آله وسلم لواړو نه غوره قبیله کې نبی امی تشریف راوړلو. په هغه صحیفه کې دا لیکلیو او دا ور سره لیکلیو چې الذي يكون خاتم النبیین دا به هغه هستی وي چې دا د واړو انبیاو خاتم دی. طبقات کبرا کې دا حدیث موجود دی. محمد بن کعب القرظی رحمت اللہ تعالی علیہ نے روایت تے فرمائی اللہ پاک حضرت یعقوب علیہ السلام طرف تا وحی ولے گلا وی اے یعقوب علیہ السلام ما دستاپ اولاد کے بادشاہان پیدا کون کی دی ما دستاپ اولاد کے انبیاء پیدا کون کی دی تر دے پورے چھ حرم محترم وال نبی تشریف راوڑی او اغا حرم محترم وال نبی سوکتے هو خاتم الانبیاء و اسمه احمد اغا خاتم الانبیاء دے او دے دنم احمد دے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت فرمائی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائلو سوخت چھے بے شکا اللہ رب کریم حضرت موسیٰ علیہ السلام باندے سوخت کے تورات نازل کرلو. حضرت موسیٰ علیہ السلام تلاوت کولو نو پدے تورات کے دے اخیرانی امت ذکر ہوئے او حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ پا بارگاہ کے عرض کرلو یا ربا کتاب زما شریعت زما حرس زما نو زما پا دے کتاب کے دے آخیرانی امت ذکر والے دے. نو اللہ رب کریم ورتو فرمائل دا عام امت نہ دے واورا مسلمان پا خپل قسمت باندے خپل امتی کے دو باندے فخر ہوکا. اللہ رب کریم ورتو فرمائل دلائل النبوہ کے موجود دی تلک امت محمد دا اخیرنا امت چ دے دا دا جناب محمد الرسول اللہ امت تے. زما خوگو خوگو اسلامی رونو تاسو اوریدلو اللہ رب کریم خپل محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تکم شان او مقام ورکڑائے دے او اللہ رب کریم خپل محبوب خاتم النبیین گرزولائے دے متعلق دلائل زدہ کول پکار دی چھ انسان تا پتہ ہو لگی